پزور است و پیش هم سه چاله. پزور. سر دچه از کنی و پزور او باه. شتار جن بسم الله الرحمن الرحیم. الله الرحمن الرحیم. استاسونم ده. دوباره بزرگ سخن. دکم زن را غلی. نمیدانم. اینکه. خا. ما خیلی لاش کردم. دلت میکنه. دکتر سپ نه. چرا غلی بیسینگا بی؟ بس. اس کو خکے گے چھے کل راغلے بے دے ڈاکٹر سے بلا پا کم حال کے راغلے بے کٹ کے راغلے بے گرسے کے راغلے بے سکر راغلے بے بس کاغا خبر ہے کہ واسا چھا لوایا کنا تا پوسو نا دنکوما چھے دا ڈاکٹر سے بلا رات لے پا کم طبیعت کے راغلے بے کٹ کے بے پا کرسے بے دو کسو نہیں بولے بے اسے کسا راغلے بے پا کسا نہیں بولے دی چې کله بیمار شو نو خپل کپڑے مې شوټی کولای ځانتا او د 9 روپے مې دات باندې بده کپڑے اغوستل او شو الحمدلله ګنټي به چا وهي ما ټول ګنټي له کزې مې دا ډاکټر صاحب تاسو ته چا کول دا موږ مول نور مریضان مړ اوسه هغه ښه شوی دا الحمدلله ښه دا تاسو په کم حال کې راوسته په کارت کې په کورسې په دوه کسو مونږ ولې په سیټ کې سملا ولې اوسه ښه جی او اوس دا مریض څنګه چې تاسو ډاکټر صاحب نه علاج وکړو دا علاج نه پستا مریض اوس څنګه دی الحمدلله به ترې شي دا روغ تم در رسید له نور اور قبول شوی دی تقریبا شکر الحمدلله مهرباني ستاسو